د ملا یعقوب تازه او نوې اخطار تاجکستان او ازبکستان ته سلام وخت مو بخیر پر جزئیات هم دلته وګورئ. دفاع وزارت ازبکستان او تاجکستان دی د افغانستان چورلکی راوسپاري. دفاع وزارت یو ځل بیا له تاجکستان او ازبکستان غوښتنه کوي چې دغه هیوادونو ته د افغانستان لیږدول شوي چورلکی دی بیرته کابل ته وسپاري. د دې وزارت ویان دغه الوتکې د افغان حکومت او خلکو مال بولي او ټینګار کوي چې دغه الوتکې به له تاجکستان او ازبکستانه بیرته واخلي. تر دې مخکې امریکا اعلان کړی و چې د جمهوریت د وخت چورلکې او الوتکې به اسلامي امارت ته ورنه کړي. تاجکستان او ازبکستان ته لیږدول شوي چورلکې د امریکا له لورې پیرل شوي او افغان پوځ ته سپارل شوي وي. خو د 2023 کال اګست کې د جمهوری نظام له پرځېدو سره سم د ځینو راپورونو پر بنسټ کابو شپېته چورلکې تاجکستان او ازبکستان ته لیږدول شوي وي.